دلو زاری پلار تا پلار قسم در کوم تا تا سوگند در کوم چه تا با ما دخپل لالا پا بدل نور کوی بدل دی ورکش پلار بدل کی نزی کوی بدل پا هر کور که ناندری و دخمنی پاروی پلار قسم در کوم تا تا سوگند در کوم چه تا با ما دخپل لالا پا بدل نور کوی خز خپل مهر غواړي خی په فخر غواړي بدل په نره د بېوسه ښځو حق لوټوي پلاره قسم درکوم تا ته سوګند درکوم چې ته به ما د خپل لالا په بدل نه ورکوې پلاره زه لور دې یم د کور ډیوه دې یم پلاره زه لور دې یم د کور ډیوه دې یم ما ته حق راکړه چې راتلونکي خپله وټاکم پلاره قسم درکوم تا ته سوګند درکوم چې ته به ما د خپل لالا په بدل نه ورکوې که ما بدل ورکړي ورېندار بدل وغواړي زموږ د دواړو مهر کله زموږ مشران راکوي زموږ د دواړو مهر کله زموږ مشران راکوي پلاره قسم درکوم تا سوګند درکوم چې ته به ما د خپل لالا په بدل نه ورکوې بدل اسلام کې نشته بدل قانون کې نشته نو بیا پلار جانه ته په کوم اساس بدل کوې نو بیا پلار جانه ته په کوم اساس بدل کوې پلار قسم درکوم تا ته سوګند درکوم چې ته به ما د خپل لالا په بدل نه ورکوې